أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ظلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مخ کې ټکي تیر شو بلکې آیات تیر شو چې ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك آیات نمبر 116 آیات نمبر الله پاک وی چې دوتا دا شرک چې دې زاز چرتم نه بخم بالکل نه معاف کوم ان الله لا يغفر چې په دې شرک په حالت کې دنیا نه لاړل مشرکان دنیا نه لاړل الله یې چرتم نه بخم دا به کلیئر فیصله وکړو بلکې یو ځینې ډېر ځینې کې ویل چې کله دا وي نو الله پاک وي چې دې کې به داسې خلق دی چې هغه د دوو قسمه شیزونو عبادت کوي دعا کوي غواړي تینا یو هغه خلق دی چې هغه بوتان باباګان ځان نور خدایان جوړ کړ دي لکه مختلف چا ګټې نه چا ونې نه چا بل شي نه خدای جوړ کړ دی هغه نه غواړي نو هغه الله وي الا اناثا دا د ښځو نه غواړي دیم هغه خلق دی چې هغه د شیطان نه غواړي نو شیطان نه خو ډایرکت څوک نه غواړي خو ما یو تفسیر کې ویلدل چې مصر کې یو ځای دی هلته خلق مستقل دی شیطان عبادت کوي والله اعلم اوس به الله ته پته چې دا خبر رښتیا ده که څنګه ده بهرحال شیطان الله لعنه الله شیطان منی الله لعنت کړ دی نو چې کله شیطان مې لعنت وکړ نو شیطان وی لاتخذن من عبادك نصیبا مفروضا ستادی بندگان نه به یو حصہ زمای ستادی بندگان نه یو حصہ زمای شیطان دا خبر وکړه لا تخزننا من عبادك نصيبا مفروضا معنی دا من عبادك بنده بستای ما الله ته دا ویل کې پیدا کای به ته لوی به ته خوراک به ته ور کای او اور سد دنیا سہولیات به ټول ته ور کای او نصيبا مفروضا حصہ به زمای حصہ به زمای هغه به څنګه نو نانی ایت کی اس دا خبر دا شیطان وی ولا اوزلنهم ستا دا بندگان چی دی دا بزه بیلاری کوم گمرا کوم بی خطا کوم بی بیدین کوم بی اوزلنهم مانا زبا دو بیلاری کوم خطا کوم گمرا کوم بیدین کوم دین نا اروم قرآن نا اروم دا بزه ما کاری نمبر ایک دیم ولا امنینهم چی کلی زب بیلاری کما زب ورد اگدو امیدو نکیدم سی جلبو کم امید ارزوګانی تمناګانی لکه مطلب نبی صلی الله علیه و سلم فزر عمل کوم مغاریات شته داسې لیکي راخ کلی سلور طرفونه داسې لیکي په ګراخ کړه یو لیکه په بار وخت کړه وې دا بار دي چې وته لای شي دي دا د انسان امید دي چې دي مونږ چې کله د خپل ژوندۍ لپاره یو منصوبه جوړو پلان جوړو یو سیشې جوړو نو مونږ ټول کارونه کوو کور گاډه او قسی میسی او هغه صدارت کرسی پر ځان ورسو خو دې کې مونږ د مرګ منصوبه نه جوړو چې دې کې ورځ مرګ هم راځي دا زمو په منصوبه کې شامل نه نو دا امید به زه دوله ورکم نو ډیر خلک په دې تمه مني وای چې زه خیر نن به دا ګناه وکړو سار به بیا توبه وباسم بل ته یو ځل به بیا وکړم بیا به توبه وباسم کې خیر نو ډیر خلک په دې قبرونو کې دې ته ورسېدل چې سبا به توبه کوم بل به توبه کوم دا امیدونه لا ډیر وخت راته پاتې دی نو شیطان سوې زبدوله امید ورکم چې نن خیر د نن دا کار وکړه بیا به توبه وباسي نو دقسې ګناه کې به دنیا نه لاړ شي دوه درېم ولا امرنهم زه به دوته حکم کومه خبره به ورته خیمه کار به ورته خیمه څه نو فلا یبتکن آذان الانعام دو بزو دمر په شرک کې مبتلا کم الله پاک ته دو بزو دمر په شرک کې مبتلا کم چې فلا یبتکن خامخ دو بکټکی غسیبا اذان الانعام وګونه د ساورو وګونه د
سور غوغنو والی کٹ کئی دا پخوانے زمانہ کی دے شرک قسم وسم خلق کئی دیر خلق دے سوری نبے با انشاءاللہ ومی سپارے کی براشی ما جحل اللہ من بحیرت ولا سائبت ولا وسیلت ولا حام التب تفصیل نور رازی مختصر قوانی دیجے پو اکول دے براتاستو ہوئے ما چی دو با کم سورے دے بابا دے پیر یا دارنگی دے بود پنم منی وقف کو نو اگر نخدا ہو چا اگر نبے وقف کٹ کر نو اگر تو بیا چا سنی یا وہ بابا پنم شیرے سی شیرے بابا پنم دے دیتا لاس نکائی نو دابا دد مال باو دد ساوری باو پیدا کرے با اللہ او مال با ددو ور بای کچالا بابا لا بابا پنم منی وہ سمکتا پا دی پنجاب کی سمرا پا دی دربارون منتا سلاک شای دوم را غٹ غٹ ساوری او سامانون او قیسی دار رجی چا پنم رجی دادا قد بابا گان پنم من رجی فلیبت کن آزان الانعام دا وقت چکٹ کی نخی دی پارا چی دی تو سوک پلار کسی نوی ناغا با کدی چا فصل خورو کاغا با دی چا پا کور روانو کاغا ساوری با ارزی کو آغا با محترم ساوری و جاغا با دیر احترام کی دو ولا آمرنهم اسب دوتا حکم کن فلیغیرن نخامخ دوبا بدلی خلق اللہ پیدایشت اللہ تعالی خلق اللہ مانا دیری مانی دی وما جي زمنگ آسان زمنگ استاو دي پر آسان چې ما غوړ کړ داغه دین الله دا الله دین به بدلی سي چې بدلی دا الله دین به بدلی نو دا مختلف خبرې بدی کې دي شي چې کوم ځای کې توحید دی اغه ځای منی توحید پر خودل او شرک کول دا دی الله دین بدلول دي دا رنګي خپل مقصد آیاتونه قران کې صرف بیانول نور پر خودل دا رنګي د سنت په زمینه بدعتونو کول او دارنګ دي دین په زمینه بدینی کول نو فلا یغیرن خلق الله چې دا سکار کله کی دا کار په تورات کې هم شو دا په انجیل کې هم شو مخکې خلقو نبی رسول الله والسلام دراتلو مخکې ټیک ټاک دین موجود او هغه بدل کړیو چې چلګو بدل کړیو نو قران سوک دا سې نشي بدلولې ځکه د دې ذمہواری چا غسته ده الله پاک غسته ده تاسو دا سې نشي بدلول چې دا یو آیات لرګي او یاد دي چې زبر زیر کې فرق راولي خو دا دی هغه مقصد بدلول او بیا هغه دین کې لګنه نه کارونه کوسم داسې خلق راوته دي چې هغه د احادیث نه انکار وکړ داسې فتنې راوته لري احادیث نه انکار وکړ باقی ده هغه چینل چلیږي داسې خلق راوته ټیک ټاک دین پجامه کې راوته وې پیغمبر بیا کوم خبرې کې یو ته دا معنی مراد ده دیم فلا يغيرن خلق الله دود الله پاک چې کوم تخلیق کړ دے پیدائش کړ دے هغه بدلی ما خدا سینه بدلی چې مثال په تور باندې الګ چې دی اگر یا جنې شي ډاکټر صاحب ناشته یا جنې نه دوه الګ جوړ کړي څه ممکن نه دا هغه کې دا دا چې الګ بعد ابن عباس یو دغه تفسیر دا شوم دی چې الګ بعد جنې پوزیشن کې ځان نه به جنې جوړي او جنې به ځان نه الگ جوړه او نن سبا تاسو کتل دي جنکو سپورټ پټان واغوستل او راکان سره جامې واغوستل خبره تقریبا ختم شوله ها چا به دي نوري خبرې هم لیکلې مختصر پکې دا شوله و مې يتخذ الشيطان نور دي ګډه تفصیلوم دي و مې يتخذ الشيطان او چا چې ونس شیطان وليا دوست من دون الله د الله نه علاوه من دون الله نو سي چل به شي فقط خسر خسران مبين د تاوان وکړو تاوان دا ټکی بار بار تللی فقط خسر خسران مبین تاوان یې وکړو تاوان ښکارا تاوان یې چې ښکارا وکړو یعدهم الله وایي چې یعدهم وعده کوي دوی سره دا شیطان ویمنیهم دوله تمناګانې ارزوګانې ورکوي والله وایي وما یعدهم الشیطان الا غرورا وعده نه کوي دوی سره شیطان الا غرورا مگر دوکا مگر دوکا شیطان کی بھی وعدی چی دا دوکا دی صورت سبا کی بھی انشاءاللہ راشی آیت نمبر 20 کی او دارنگی پا دا اللہ سنی سی پارا کی بھوم تفصیل تر راشی شیطان چی بیا خطاب کی دی خلقو تا غالباً صورت ابراہیم دے کسب من باب شیطان تفصیل تر خطاب کی آلتا خان اولائی کم اواهم جہنم کم کسان چی شیطان پلاری مندوان شو د بوتانو عبادت وکړه شرک وکړه دینی بدل کړه ټول خبرې چې پر مخ نه روانې دا ټول خبرې چا وکړي الله اولائک مأواهم جهنم داسې کسانو زی چې دی جهنم دی وما وم ولا یجدون عنها محیصا او نبومی عن هذا دی جهنم نه محیصا تیختا محیصا تیختا بیا و جهنم نه تیختا نشو اگر جهنم کې یو زی داسې و مې داسې خټ منیو خېجی دی اور خټیو خېجی دا
جو چت زت د باب درش یا خر بور کو اعلان دی بولگی ٹھیک شو ولا یجدون عنها محیسا مختصر خبر پر گدار شو ترجمه د زغت کده شیطان خوب بد گنزی دی کردیا غول سپاره کیم تیر شلی شیطان جی کی خبر کردی گن سو ابراہیم کی وم راشی شیطان خبر اصل کی دادی خلقتنی من نار و خلقت من تیرا مکالمه چ لگا نا او ډیر زیات دي ذکر غلی د سرو زین کی غلی ولا ازلنهم جکم دے مون همیشه دا لا جکم دے کدار الله نه دی پاره استعمال خا دا لا دل تکی دی ټول سر لا لا نه نه دا لا غند کنا یو خامہ خبر بسر تر لشی دی یو میرټ میرټ اګه دا سلا دے لام الف زبر لا اګه مان لا لا دا لا او دا لا جدا دے او جدا دے ٹھیک شو د دې ورې کی تاکیدیا لا اقسم واغا نفي كيوم برازي او دا لا او لكم تيجي شي مدرسه اغا ندي لا ما تشرا شي اغا نفي دي بار دي او لا او سرب زبر راشي لا كان اغا تاكيد دي بار دي دا لا ندي لا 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 عربي كي جيم شري وي كان چ ما دي شي زدن دراشم زبم نام راشا قمودي لا مرض اغل لا جدا دي دل او دي لا او دل جدا دي او جدا دي خجي ترجمه دوس غو كده ولا اظلنهم ولا او خامخا دا او بزوا سر رازي ولا او خامخا اظلنا گمراكم بز هم دي ددري تيكي شو لا خامخا اظل گمراكم بز هم دي ولا اذلنهم او خامخا گمراكم بز دي گمراكم منوكم کہ بلاركم خطاكم بلاركم با خامخا دي ولا امنينهم او خامخا بارزوغاني وركم دي لا ولا امرنهم او خامخا حكم بكم دي تا فلا يبدكن بس قسيبا دي اذان الانعام وغنا دساورو اذان معناسه وغنا الانعام يدساورو ولا امرن لهم او خامخا حكم بكم ديتا فلا يغيرن لبدلي بدي خامخا خلق الله دين الله تعالى يا پیدائش الله تعالى ومن يتخذ الشيطان چاچونس شيطان وليا دوست من دون الله سوى الله تعالى فقد خسر پس يقينا تاوان خسران مبينا تاوان خكارا يعدهم وعده کی دوی سرا سوکو شیطان و یمنیهم ارزوگانی ور کی دوی لا وما یعدهم الشیطان وعده نکی دوی سرا شیطان الا غرورا مگر دوکا الا غرورا اولائی کتا کسان چیدی مأواهم زید دوی جہنم و جہنم دے ولا یجدونا نبا ممی دوی عنها دوی جہنمنا محیسن تيختا محيسن تيختا تختيدل محيسن تيختا تختيدل يو سره پخپل طاقت باندې و تختي خلاص کی ځان بیا ترجمه ولا اذلنهم او خام خازبا گمراكم دوی لرا ولا امنينهم او خام خارزوغان بوركم دوی تا ولا امرنهم خام حكم بكم دوی تا نو فلا يبتكن نغسيب دوی آذان الأنعام وقنا دساورو ولا آمرن لهم أو حكم بكم دتا فلا يغيرن بس بدلي بدوي خلق الله پیدائش الله تعالى يا دين دا الله تعالى دين دا الله تعالى ما نوم دها ومن يتخذ الشيطان أو چاچ ونس شيطان وليا دوست من دون الله سوى دا الله تعالى فقد خسرا پس يقنا فقد پس يقنا خسرا تاوانوكو خسران مبينا تاوان خكارا يعدهم وعد كيدوي سرا ويمنيهم او ارزوغاني وركيدوي لا وما يعدهم الشيطان او وعد كيدوي سرا الشيطان الا غرورا مگر دوكا اولئك ذا كسان جدم ماواهم زيد دوي جهنم جهنم دي ولا يجدون نبم من دوي انا دي جهنم نا محيسا تيختا يا زيد تختدو مصدر ميميوم دي او زرفم دي زيد تختدو خجي بیا استاس ہوئے وَلَا اُذِلَّنَّهُمْ اَوْ خَامَخَا زِبِلَا لِكُمْ دُوِي لَرَا وَلَا اُمَنِّيَنَّهُمْ اَوْ خَامَخَا زُغَانِ وَرْكُمْ دُوِي لَرَا وَلَا آمُرَنَّهُمْ
او خامخا حكم بكم ديتنو فلا يبتكنا بس غسيب دي آذان الانعامي وقنا دسورو ولا آمرن لهم او خامخا حكم بكم ديتنو فلا يغيرنا بدوي فلا يغيرنا بس بدلي بدوي خلق الله دين د الله تعالى پیدائش د الله تعالى دين و تخليق ما مو دغه مو مو کړه خو دين د الله تعالى نو مو دوړه معنی مو کړه و من يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر تاوانی وک خسران مبینا تاوان خکارا یعدهم وعده کید اسرا و یمنیهم او ارزوگانی ور کید تو ما یعدهم الشیطان الا غرورا اولئک مأواهم جهنم ولا یجدون عنها محيصا زيادة تختي يا تختي دو تختي يا تختي دو زي يا تختي دو لا